الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. انفال د پاره پنځم علت ذکر کیږي چې مال غنیمت د الله په حکم سره تقسیموي، ځکه چې د مال غنیمت الله تبارک وتعالى تاسو ته راکړ دی او د مال غنیمت د حصول لپاره سبب او ذریعہ الله رب العزت ستاسو د امداد لپاره چې فرشتي نازل کړي دي هغه ګرځول دي. الله تبارک وتعالى ستاسو مدد وکړو، ستاسو مرسته وکړه، فرشتي ولېږلې، په فرشتو په ذریعې سره ستاسو امداد یې وکړو، د کافرو په زړونو کې رعب واچو، خوف یې راویسته، د یارې نه د هغو زړونه ډک کړل او تاسو باندې چین سکون او خوب راویسته چې تاسو ثابت قدم شئ، ستاسو زړه کې چې کوم خوف دی په تقاضای بشریت دا خوف ختم شي. اذ یوحي ربک الی الملائکة انی معکم، الله رب العزت چې کله فرشتي لېږلي فرشتو ته حکم کړی چې تاسو د مسلمانانو مدد لپاره لاړ شئ، انی معکم، زه ستاسو مددګار یم، ستاسو معاون یم، زه به ستاسو امداد کوم. تاسو کافر وجنئ، د مسلمانانو د طرف نه جنګېږئ، زه به ستاسو مدد ستاسو امداد کوم، ستاسو نصرت وکړو. او یا دا حکم د مسلمانانو ته چې کله الله رب العزت فرشتي لېږلي فرشتو ته حکم وکړو چې زه د مسلمانانو سره یم، مسلمانانو ته دا پیغام ورکړي چې زه دوی سره یم، زه به د دوی امداد کوم، دوی په زړه کې خوف او ویره نه راولي. او د جنگ په دوران کې یو فرشته د مسلمانانو د صفونو نه مخکې انساني صورت کې روانه وه او دا آواز یې کوو ابشروا فإن الله ناصرکم، زیره واخلئ ای خلقو، یقینا الله رب العزت ستاسو مددګار دی، ستاسو حامی دی، الله به ستاسو امداد کوي. د فرشتو د لېږلو یو سبب مدد کول، فثبتوا الذین آمنوا، بل سبب چې مسلمانان مؤمنان مضبوط شي، کلک شي، او د کافرو په زړونو کې الله رب العزت رعب واچو، یره واچوله، خوف یې راویسته. لکه د بدر په میدان کې شیطان هم د کافرو سره ملګری و او ټول یې مشورې ورکړې چې تاسو به داسې جنګېږئ، داسې طریقه به اختیاروئ، تاسو به داسې مقابله کوئ. چې کله یې فرشتي ولیدلې بیا روان شو، بیا د میدان جهاد نه فرار یې اختیار کړ. کافر ورته ویل چېرته ځې، تا خو ډېرې ښه مشورې به راکړې، زه هغه څه ګورم چې هغه تاسو ته نه ښکاري. دا خو د فرشتو جماعت راغی او د فرشتو مقابله ممکن نه ده چې زه د تاسو سره یو ځای شم او د فرشتو مقابله دې وکړم. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، الله رب العزت فرشتو ته حکم وکړي تاسو لاړ شئ، مسلمانان مضبوط او کلک کړئ، زه به ستاسو مدد کوم او زه به د کافرو په زړونو کې رعب واچوم، خوف به واچوم. او چې کله د انسان په زړه کې رعب او خوف پیدا شي نو انسان هغسې کار نشي کولی څنګه چې بې خوف او بې رعب انسان یو عمل کار کوي. کافر چې بغیر د خوف او د رعب نه څنګه به جنګېږي نو داسې چې د هغو په زړونو کې خوف راغی، رعب او یره راغله، نو داسې به نه جنګېږي، همت به یې کم شي، حوصله به یې کمزوري شي، همت به وبي، زړونو کې به رعب واچو، خوف به واچو.
فضربوا فوق الاعناق وضربوا منهم كل بنان. او تاسو دوه باندې گزارونه چې کوي نو په سټونو کوي، سرونه جدا کوي، په کپرو په سټونو باندې ووي تر سره دا سرونه جدا کوي. وضربوا منهم كل بنان، او دا هر جوړ د لاسونو چې دی دا بندونه دای کټ کوي، په دې گزارونه کوي. ځکه چې کافر مقابله وکړي نو دا که غشه چلی تیر چلی نو د بل سره چلی، دا که تور استعمالي د بل سره استعمالي، دا که مخه ته ډال نشي نو د بل سره نشي. تاسو د لاسونو وای چې د لاسونو زخمیان شل نو بیا تاسو خلاف تور نشي، چې د لاسونو زخمیان شل بیا ځان نشي بچ کولی، او چې لاسونو زخمیان شل بیا به تیر او غشه نشي چلی. لاسونو وای مطلب دا چې دا وجللو د پاره کوم ځایونه دي په هغه ځایونو گزارونه وکړي چې وشي. او مسلمانانو دغسې وکړله، فرشتي مسلمانانو سره یو ځای جنګېدلي 70 کفار هغه مردار کړی شول او 70 قیدیان وګرځولی شول. ذلک بانهم شاقوا الله ورسوله. دا سزا دوله ولې ورکړی شوله؟ په سټونو باندې د دوی ول، د لاسونو په بندونو باندې د دوی گزارونه کول، دا ولې؟ دا ځکه چې دا د الله دشمنان او د الله د رسول دشمنان. تو الله او د الله رسول سره مخالفت کوي، الله او د الله رسول سره دشمني کوله. 14 کاله د مکې په زندګۍ کې دوی حضور صلی الله علیه وسلم او په صحابه باندې تکلیفونه راوستل، مساوي په راوستل، ظلمونه پې وکړل، زیاتي پې وکړل. چې مسلمانانو هجرت وکړو مدینې ته، نو دوی په مدینې کې هم په آرام نه پرېښودل او مدینه کې هم تکلیف رسول کوشش کوي. الله رب العزت اجازه د جهاد ورکړو چې جنګېږي ورسره، اوس یې ووایي او وجنه دا د الله او د الله د رسول دشمنان دي. ومن یشاقق الله ورسوله فإن الله شدید العقاب. کوم سړی چې الله او د الله رسول سره دشمني کوي نو د ده دپاره سخت عذاب دی. او دا خو د دنیا عذاب دی چې په جنګ بدر کې دا مردار کړی شول، یا په نورو غزواتو کې یا په سرایاو کې دا ووژلل شول او زخمیان کړی شول. ذالکم فذوقوه، دا سزا او دا عذاب خو اوس تاسو سکئ. وان للکافرین عذاب النار، خو د کافرو دپاره د اور عذاب هم تیار دی. دا د دنیا په عذاب سره دا خلاص نشته، او د آخرت د جهنم د عذاب نه به بچ نشي. چې کوم په آخرت کې د ده دپاره عذاب تیار دی نو هغه عذاب دایمي عذاب دی، هغه به وي. دا خو د دنیا سزا وه، دا ورته ملاو شوه، خو هلته عذاب دی او همیشه دپاره په هغه عذاب کې. اذ یوحي ربک الی الملائکة، کله چې وحی وکړله ستا رب فرشتو ته، انی معکم، چې بېشکه زه تاسو سره یم، فثبتوا الذین آمنوا، کلک کئ هغه کسان چې ایمان راوړ دی، هغو زړونو ته تسکین ورکړئ، سکون ورکړئ زړونو ته، حوصله یې بړاو کړئ. سألقي فی قلوب الذین، زر ده چې زه به واچوم په زړونو د هغه کسانو کې کفروا الرعب، چې کافران دي، یره او خوف. فاضربوا فوق الاعناق، ووهئ دوی لره له پاسه د سټونو، واضربوا او ووهئ دوی لره منهم د دوی نه کل بنان هر یو جوړ. ذلک بانهم شاقوا الله، دا سزا دا ځکه چې بېشکه دوی مخالفت کړی د الله او د الله د رسول. ومن یشاقق الله، څوک چې مخالفت او دشمني کوي الله سره ورسوله او د هغه رسول سره، فإن الله شدید العقاب، پس یقینا الله رب العزت سخت عذاب ورکوونکی دی. ذالکم فذوقوه، دا تاسو پس اوسکئ دې سزا لره. وان للکافرین، او یقینا د کافرانو دپاره عذاب النار، د اور عذاب دی. دا خو د دنیا سزا ده، خو مخکې له د کافرو دپاره د اور عذاب هم تیار دی چې هغه د جهنم عذاب دی. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.